ربابه د خداداد محمدی لور چې په کال 1490 د جدي په 28مه کې د غزنی په ولایت کې نړۍ ته راغله. د زیږیدو وروسته مور او پلار یې وپیدل چې ربابه فلج ده، نو کورنۍ اړ شوه چې په 3 کلنۍ کې درملنې ته کابل ته راولي او هماغه رئیس یې په کابل کې اوسیږي. د ډیرو درملنو سره بیا هم ربابه ښه نه شوه. د همدې له امله ربابې ډیرې سختې ورځې په کور کې تجربه کړې. هغې ونشول کولی چې ښوونځي ته لاړه شي او خپلې لوړې زده کړې مخکې یوسي، او 15 کلونه یې په ناهیلۍ د کور په یو څنډه کې تیر کړل. خو نوموړی داسې نجلۍ نه وه چې ماته ومني، نو قلم په خوله نیسي، د خپل په هڅه لیک او لوست زده کوي. د انځورګرۍ او پنسلي رسامي هغه هڅوي چې په خوله نقاشي وکړي او هنري آثار خلق کړي. نوموړی هیڅ کوم استاد څنګ ته نه ده تللی، د خپل په هڅه او زیار یې خپل ځان نړیوالو ته ورپېژندلی دی. د همدې لپاره د ټولو زړونه یې خپل کړي. ربابه په دې هڅه کې ده چې معلولینو ته د رسامي د زده کړې بنسټ پرانیزي او د پرمختګ لاره هغوی لپاره هواره کړي. تر اوسه یې شپږ هنري نندارتونونه کابل ښار کې، بامیان، هرات، امریکا سفارت او د برېټانیا په قونسلګری کې، همدارنګه د ترکیې په میرسن ښار کې نړیوالې هنري جشنواری کې ګډون کړی.